بس جی مونږ دی اول اول دی سوابی او دی چرسادی پلیرانو او دی دی سر کم مشران را خیلی او دی میڈیا والا اگر دیل شکریہ دا کو چی دی مونگ لکی مروت او بنو ترال میجت پرا او بیا دی عوام او دی کراو دیر زیاد شکریہ دا کو چی دی راغلی ہندی او پر آمن دی بلکل لکی مروت کی چی سور میشون کی گی او بنو که دا دی پاکستان لیول او دنیا پلیول دل دا تماشای رازی دل دا چی کم گنا رازی او کم تماشای رازی کبری دی پرا دور تماشای بلکل طول پاکستان کی نیو او هر میچ کے دور تماشای رازی او دوه ټیمونه خو ښه ټیمونه راغلي دي که د صوابۍ او شرسده کم میند دا ښه ټیم دی او د لکی مروت او بشکنه مزی او بنو ټیم چې دا ښه ښه ټیم دی او کاناډا له مقابله لګیا ده او تماشا یې پوره پوره مزه تیاري سر دا عتیق احمد ایشین سټایل کبډي کی پی کے کیپټن دا تیر سوه ده دا امجد خان د تعلق آرمی سره ده دا مو شاګر ده نیشنل کلاري ده دا د خالی جان میږي دا نیشنل کلا کړی دي تقریبا سرکل کرو کړی دی ایشین سٹار ته کلاو کړی دی دا درې سره دا مې شاګردان دی یو مې بچای دا ان شاء الله تا اوس مو کمی لاس دا ترتیب جوړو یو کې مې دا پاکه دا چې کوم دی شلی هغه مسله کم کړي سلیکشن بعد ان شاء الله ته خیر ایشین سٹار چې دا پروګرام وړ برابر وو سره نیشنل دی بار ا یغه بعد نیشنل پروګرام روان دا خلا ډیټ فکس وانه دا ډیر مې نه منی الله مو خوشاله کړی